دوکاندار ولګي او دا ماشوم وایي په د غلا الزام پې ولګوي چې دې زما د دوکان نه غلا کړي د ملګرو. چې کله دا الزام پې ولګي ملګرو دا راشي او که نه د هلک نه کپړې هم وشلوي او بیا څه کېږي او په سکور ورسره وي په هغه باندې وله په مخ باندې کرښې راکاږي. چې کله وله په مخ کرښې راکاږي دا کپړې دې وشلوي او بهر ته یې راولي. چې کله بهر ته راولي ملګرو په زنځیر باندې وتړي او دغلته بهر په زنځیر باندې تړلی او خلک هم راجمع شي وایي دې زما د دوکان نه غلا کړله او دا هلک ډېر زیات ژاړي که نه وایي ما د دوکان نه غلا نه ده کړې ملګرو. خو بیا هم دا سړی چې دی نو دی نه پرېږدي دا دوکاندار دومره څه کوي دومره سوچ نه کوي چې دا یو ماشوم دی او وایي ما نه ده کړې غلا بل چا به ترې کړې یا به هسې څیز دې ورک شوی ملګرو او دې ووایي که نه وایي دې غلا کړله ملګرو. بیا په اخره کې څه وشو که نه دا ډېر خلک راجمع شوی دی که نه او دا وایي چې څو پورې ما زما روپۍ نه یې راکړ نو دغه پورې زه نه پرېږدم دې چې ما د دوکان نه غلا کړله ملګرو. د هغه نه پس ډېر خلک راجمع شو څوک ورته څه نه شي ویلی او سړی ډېر غوسه دی په دې کې الله تعالی عنه وویل وایي که چېرته یو ماشوم غلا وکړي که نه پکار ده چې دې ماشوم ته څه نه ویلی کېږي حکمران ته څه ویلی کېږي چې دې غلا د څه وجې نه کړله خو دې ماشوم غلا کړ نه ده ګوره ښه دی پې دروغ ورلي دي د دوکاندار. په دې کې یو پولیس افیسر راشي خو په عامو جامو کې راشي چاته پته نه لګي چې دا پولیس افیسر دی چې هغه راشي او دې دوکاندار ته وایي که نه چې دې ماشوم پرېږده او دې ماشوم آزاد کړه. دوکاندار چې دی نو پولیس ته هم ډېر زیات غوسه شي پولیس افیسر ته څه شي غوسه شي دې نه پرېږدم او دې زما د دوکان نه غلا کړله. د هغه نه پس ولګي که نه او د هغه یو موبایل راواخلي بیا ورته ووایي خو بیا هم نه قلاریږي هغه چې موبایل راواخلي په عامو کپړو کې ایسته کې تاڼې ته رنګ وکړي چې تاڼې ته رنګ وکړي نو په دې کې د پولیسانو ګاډی راورسي چې کله د پولیسانو ګاډی راورسي که نه او د دوکاندار ونیسي او سیده ګاډي ته ور واچوي او په ګاډۍ کې ویسي. او ملګرو زما ټولو ته خواست یار چې چېرته هم په چا باندې الزام لګول نه دي پکار په یو ماشوم باندې ماشوم خو غلا کوي خو هر دي چې ماشوم که غلا یې هم کړې نو پکار ده چې هغه ته ناکام وکړې ملګرو او ته راځې د ماشوم سره زیاتی کوې نو په دې ویډیو کې ډېر زیات غټ عبرت دی که نه چې چېرته هم ناانصافي مه کوئ.